جیمی نوالو ستړي مچی په خیرالي او زل بیا تاسو ټولو ته هر کله سره د دې هلي او د امیدونو چې تاسو به ناست په زموږ خپرونه به ګورئ او خوندونه به ترې اخلئ. نن خپرونه خو نه خو تاسو خامخا خوندونه واخلئ، ولې چې نن خپرونه کې موږ سره دبله او رباب دی او دا خو زموږ ټولو داسته چې کمزوري ده. مینهوالو، امجد ملنګ او ورسره شمس الرحمن رول موږ سره دي نن خپرونه کې. دونه به اوس موږ نور څه واورو، دا خو به ورو ورو واورو که نه. دا راته تاسو ووایئ چې په غږولو کې کوم شی ډېر زیات ګرانې؟ په غږولو کې لکه غږولو کې خو یو کلاسیکي موسیقي ده. کلاسیکي موسیقي ده سره چې دې کې تالونه دي، راګونه دي، هغې کې بیا هغه مشکل شی دی که نه. او باقي پښتو روایت کې چې کوم دي، پښتو زموږه چې کل چې کوم دی، بدله، کیسه، چار بیته او نمکه، دا څه به ده دا زموږ پښتنو کې لکه غږولو کې بیا دا هم سختي ده. دا سختي ده. نو دا موږ ته څنګه پته لګي اوس؟ اوس په تاسو سره یو کیسه واورو. دا کلاسیکل به موږ ته څنګه پته لګي؟ کلاسیکل هم درونه واورو. هغه به راباندې واورئ. ټیک دی. اول به راباندې لا غوندې دا کلاسیکل واورئ. ټیک شو دي. چې موږ ته هم پته ولګي که نه. کلاسیکی وا ها جی ها نور تاسو کوم کوم یاد کړیو؟ دا خاطر باندې غوم نه خیر دی کې دې شي در باندې هم غوم تاسو تاسو ډیر زیات ګران دی. دا پکې ګران ده او دې نه علاوه لکه دې 8-9 ماترو کې چکم دی. ها ان کټول دنیا دا تعلق غي. ها جی دې کې دې راغلی وی ټولې راغلی وی ان کزو پرباب کې پلټې پکې ډیر زیات راغلی. ها جی هغه چې بیا مو کې نو بس ځان لمړو خورو را باپ لمړو خورو. ها سندري نه تاسو ویلی نه کیسه به وګو. دا کیسه به څنګه وګو؟ موږ یو اور کیسه چې په سوشل ده خو دا یو انداز ډېر زوړ پاتې شوی دی او ډېر خلک خوښوي. زموږ پښتانه ډېر خوښوي دا کیسه. زما دا امید دی چې دې وخت کې زموږ څومره مینهوال ناست دي بیا هم ډېر زیات خوښوي. تاسو ورته ووایئ Thank you.
میرا بابا ما چې غمازګری ها ریادوی ریادوی آشنا دلری وطنونه ډیر ډیر مزدار کمال شته رباب کې ډیر زیات کمال او رباب او دغړه چې کله یوځې شي بیا ګور بیا زیات مزه کوي ها د پښتو کلچر کې دا دسې او رباب دسې شعر کړه ان هم کما مخ کې نور نور سازونه مخ غوړ خدي او چې کله ما دا شعر اغسته نو بیا مې نور سازونه مخ غوړ ها نو کوم انسټرومنټس تاسو مخ غوړ کما پهلا تبلم مخ غوړ خدي بیا مې پچکو منګي مخ غوړ خدي که خیال لیکړی دا ګلزارلم یو کیسټ ته هغه زړه چې ستا دیش په هور کباب دی دی که زما والد صاحب دلان ورشا استاد زوی ما خدي ها ها زما والد صاحب د ماسخانه استاد دی خدي نو هغه کې ماسخان لاله او زما والد صاحب په چکو باندې تبلو چکی هغه ګوري دی کنه خدي نو بیا ما هغه یو څو ستورو پروګرام کې عالم زیب صاحب راوسته و ما امی مو غوړو خدي خو پس داغه نه بیا ماره باب یاد نو رو باب سره ستاسو مینه پیدا شي بس هغه نه پس نور ستاسو ته پنه درګي نه جی نه هغه هم تاسو سره ورسره جاری ساتلی هغه بس لکه یاد دی خو پرټس خو نشته کنه خاجي ها نو غنه پس تاسو لکه هغه باندې سره یا سلسله سره نه نه مدې دې شي ته ټول ځان وقف کړي او تاسو کوم ته و ان بس نو څه مسلم تبلا یا صرف تبلا او چې مدې سره شوق دی او کزه و مچ را بابم تاسو کله وتی چرته زه هم زه تاسو نه تاسو شوی چرته را باب یا بجو هارمونیم دې سره شوق دی تبلا ډیر زیات ډیر زیات جی خاجي نو دا هارمونیم چې کم دی دا څنګه دا ګران دی نه جی دا هارمونیم خو لکه چې رباب دلته یاد دي خامخا هارمونیم کوم واقع سرګمونه ته غوړي شي خا غوړي شي او جی او خو جی خام ټاټون ورته پته لګي ور چې 24 غنټه پہلا صفه دوسرا صفه تیسرا صفه چوتھا صفه پنځم صفه نو پدې کې موږ رباب په نسورو کنه چې نو څنګه ته باګه ته پته لګي چې اباجې مار پکم سورګو ته خراب کم سور کنه دوه کم سر نشو کولی صحیح بالکل صحیح خبره ده او په یو غانا و یې ملنګ یارا کې د قدم ورو تاسو خو خدا زما هم ډیره زیاته خو خدا نو بیا ګوره ساته Thank you.
ډیر ډیر مزدار وي وو ملنګ یارا کې د قدم رو رو حقیقت سره چې ډیر زیات مزه وکا ما خوونه ډیر زیات فن واغشتو تاسو په خپل باندې کم یو سندرغاړي ډیر زیات وخت دی سندرغاړي خو جی لکه زمونږ د سندرغاړي کې تاسو وای چې ډیر خپل مرګري دغه کوي کنه خو خلیل مومند کې ظاهر معشوق خل حقانی والا دی هلن کدا ټول شیرونه چې کم دی کچن دی پاخ پوکټم والا سړی دی ډیر خپل گانا کوي ظاهر معشوق خل او بل جی احمد ګل سے هم خپل گانا کوي او کمپوزر دی کوم یو جی کمپوزر جی ہاں کمپوزر خو جی ماستر لري در دا یو بلنګ ساری دا ډیر خپل یو دا یو ځان لا انداز دی جی ځان ډیر خپل کار کوي کمپوزر ډیر دی لکه ډیر مخوختي جی شاکر زیب تاسو ډیر زیات شاکر زیب هم کوم سے کار دی خو نظر غند سي سو ثنا نور دی جی بالکل خدا ماستر لري در خپل زی باندې ډیر تکړه دی تاسو بلنګ سره دی دا ډیر تکړه دی او شاعر هم کوم خپل شاعر خو جی اول رحمان بابا او دوسر جی کلندر بابا کلندر بابا دیکھو دیکھ کو شاعر دی کلندر بابا جی او په طبل باندې سو پاپ دی په طبل باندې خو لکه ماس خان استاد کو یو نوم دی بالکل او کلی طبل مګه گئی او دی خو کلی طبل باندې او بلکې هغه نه زموږ رور چکم دی ذوالفقار هغه زموږ استاد هم دی او دې ماسخانه استاد وي خاجي خا په پیښور کې چکل شکر کیږي یا استاد تا شاګرد بیت کیږي نو زمارو په کې پہلا ناشته ده خاجي خا د شکرې کې سبب مو وورو تاسو نه او خو یو لند شاندما ډېر زر واپس راځي منوالو خو کې خبره روانه دي مو سره وسې چرته زما دمه